که تمام ارگان‌های مربوط باید به اهمیت آن متوجه باشند. یو بل چیز ډیر مهم دی هغه د پالیسي او د سیاست متوازن ساتل ډیر مهم دی. الحمدلله اوس افغانستان اسلامي امارت دغه یو سیاست خپل کړی سي، متوازن سیاست لري. کوم هیواد ته د کوم هیواد په نفع باندې نه اړیکې ساتلې کوم هیواد سره، نه له زاویې ورته ګوري چې بل هیواد داینه کوي. افغانستان د افغانستان لپاره مهم دی، افغانستان د دې خلکو لپاره مهم دی چې دلته ژوند کوي، نه د کوم بل هیواد لپاره. ټول هیوادونه خپل ګټې ورته اهمیت لري او د خپلو ګټو په محور باندې څرخي. افغانستان هم انشاءالله دغسې یو سیاست لري، ولې دغه سیاست دوامداره کېدل غواړي، دغه پالیسي ساتل غواړي او حمایه کېدل غواړي چې موږ د اوږدمهالي شکل باندې دغه متوازن سیاست وساتو. کومې خوا ته د تلې پله رانه کږه نه سي. خدای نه کرده که دا پله رانه کږېږي، بیا دلته بیرته د مداخلو دپاره لاره هوارېږي. دغه فرصتونه چې موږ په لاس کې لرو دا ضایع کوي. یو شی لنډ اشاره وکړم، هغه څه چې استاد محترم یاد کړ چې افغانستان رښتیا د تقاطع یوه نقطه ګرځېدلې اوس ټوله دغه سیمه چې دلته د تجارتي لحاظه وصل کېږي او خپل هغه امکانات هم زموږ تر پولو را رسولي دي او دلته نقطه قطع ده. دا خو اختیاري نه و، دا خو د تاخت و تاز له وجې د اشغالونو له وجې و چې افغانستان ته فرصت ورنه کړل شو. افغانستان پرې نه ښودل شو چې دغه اتصال مراعات کړي او دغه پټلۍ ورته وایو، دغه سړکونه ورته وایو، د اتصال لارې ورته وایو، دا احیا کړي. ولې اوس الحمدلله د دې لپاره فرصت شته. لنډ حنفي صاحب محترم اشاره وکړه، لنډ زه اشاره ورته کوم. د کابینې په دا وروستۍ غونډه کې فیصله دا وشوه چې د ورېښمو لار باید وصل شي له چین سره. دا یو ډېر مهم ګام ده او په قاطعیت سره به امارت دې ته متوجه وي چې د ورېښمو لار د چین سره موږ وصل کړو. دا د چین او د نورو اړوندو هیوادونو دغه مهمه لار ده چې تاریخي لار هم ده او د اقتصاد له لحاظه متممد او مفید تمامي. د ازبکستان د خط آهن پروژه نږدې ده چې کار پیل شي، هغه سروې روانه ده. دا خط آهن تر بلخ پورې را رسېدلی ده، را رسېږي بغلان ته راځي، له بغلانه بامیانو ته یو دور کوي، میدان وردګو لوګرو بېرته داسې په اسارک باندې وځي، تورخم سره وصل کوي. دا انشاءالله دې ته ظرفیت هم شته، امکانات هم شته، صرف دې ته منتظر یو چې هغه کار یې پیل شي او عملي شروع پرې وشي. دغسې د ټاپي پروژې چې حنفي صاحب محترم یاد کړه، هغه له ځان سره دغه تواصل لري. د تورغونډۍ نه تر سپین بولدکه پورې افغانستان وصل کوي. په ټولو هغه ولایاتو کې بیا بهر بندري څه نه کېدلی شي چې دغه ریل ګاډۍ پې تېرېږي او سړک ورسره ده، فایبر نوري ورسره ده او د ګازو پایپ لاین ورسره. دا څلور شیان هممهاله روان دي. نو انشاءالله دې ته ظرفیت شته، خو د دغه شیانو اهمیت په دې کې ده چې موږ دغه دوامداره ثبات وساتو، امنیت وساتو او غیر متوازن سیاست چې څو پورې خدای مکه زموږ سیمه بیا د کوم زورگویا تخت و تاز محل ونه گرزی او دا فرصت دموږ له لاسه ضایع نه کړي. چیزی که بسیار مهم است مردم افغانستان باید از حالت کنونی و امنیت کنونی حمایت کنند. ما توسط امنیت کنونی میتوانیم به تمام اهداف خود نائل آییم که در ذهن داریم. یک چیزی که نسبت به سالهای گذشته یا قرنهای گذشته در افغانستان متفاوت است که امروز تمام افغان‌ها فردشان به این می اندیشه که چه قسم ما پیشرفت کنیم، چه قسم وطن خود آباد کنیم، از کدام نقطه آغاز کنیم و به کدام نقطه اختتام بدیم. یعنی یک تصور، یک احساس، یک جذبه در تمام هموطنان ما دیده میشه و من باور دارم که این تصور و این جذبه و این احساس با هم یک جا میشه و انشاءالله من حیث یک نیروی قوی در راستای آبادی کشور از این احساس استفاده خواهد شد و ما امیدوار هستیم که امارت اسلامی افغانستان هم چالش‌هایی را که در این برابر داریم تا به حال او را از راه برداریم، مشترکاً به یک هدف برسیم که برای همه ما شما مفید و مفید است. و چیزی را که می‌خوایم همچون نهادهای علمی مثل اکادمی علوم کشور همیشه باید تلاش داشته باشند که توسط همچون سمینارهای علمی تحقیقی در راستاهای مختلف، در بخش‌های مختلف کشور را و پالیسازهای کشور را توجیه کنند، با آنها دلایل را ارائه کنند، آنها را قانع بسازند که وضعیت فعلی یا سیاست فعلی چقدر مفید است و در کدام نقطه ما مشکلات داریم و چه قسم را رفع می‌سازیم. با تمام دستگاه سیاسی باید
نیروی علمی ما یا نهادهای علمی ما باید همکار باشند، در این جمله استادای گرامی، در این جمله دانشمندای گرامی با سیاسیون همکار باشند، توسط ارائه مشوره ها، توسط همچون گردهمایی ها آنها را توجیه کنند تا بتوانند مشترکاً کشور خود را به طرف آبادی، رفاه و بازسازی کامل برسند. با وجودی که افغانستان همیشه در منطقه من حیث یک نقطه مثبت و به نفع ملل منطقه بوده، اما بارها این سرزمین بنابر این موقعیت جغرافیایی و جایگاه جغرافیایی که منطقه دارد، چون جایگاهی بسیار حساس است، مورد تاختاس‌ها و تهاجم‌ها نیز قرار گرفته. بنابراین با توجه به اینکه میتونیم بگوییم که افغانستان هم نقطه مثبت است و هم گاهی مورد تهاجم و تاختاس قرار گرفته، این جایگاه ژئوپلیتیکی هست و جغرافیا به گونه چشمگیر بالای سرنوشت ما تاثیر داشته، طوری که اگر ما به داده‌های تاریخی سرزمین خود ببینیم که افغانستان به عنوان نزدیکترین شریک تجاری چین و نخستین حامل پیوند چین به طرف غرب در جاده ابریشم تاریخی جایگاه ارزنده داشته و این سرزمین مسیر را برای سفر تجار، علما، ادبا و صنعتگران ایجاد کرده بود که با سفر و رفت آمد آنها میان ملل منطقه پیوندهای عمیق در عرصه‌های مختلف ایجاد شده بود. از طرف دیگر افغانستان بنابر همین موقعیت ژئوپلیتیکی یا موقعیت جغرافیایی که داره بارها در متن اهداف توسط طلبانی قدرت‌های بزرگ هم قرار گرفته. طوری که اگر ما ببینیم در قرن 19 بنابر الزامات ژئوپلیتیکی حصر بازی بزرگ افغانستان در متن اهداف توسط طلبی دو قدرت بزرگ آن زمان امپراتوری‌های آن زمان قرار گرفت و زمانی که افغانستان در میان دو قدرت اهداف توسط طلبانی دو قدرت قرار میگیره، این سرزمین بنابر الزامات ژئوپلیتیکی آن حصر مبادل به بفر استیت یا یک منطقه حائل میشه. حائل شدن افغانستان در آن زمان منجر به این شد که از برخورد مستقیم امپراتورای او دوره جلوگیری شود، ولی طبقات منفی را که سرزمین ما از این دوره متحمل شد است که از لحاظ جغرافیایی ما لندلاک شدیم و محاط شدن افغانستان به خشکی منجر به این شد که محدودیت دسترسی افغان‌ها به هوای آزاد محدود بگرده و این منجر به وابستگی‌های اقتصادی تا امروز هم شده که ملت ما متأثر از آن میباشد. از طرف دیگر افغانستان در قرن 20 بار دیگر بنابر همین جغرافیای خود در الزامات ژئوپلیتیکی اصل جنگ سرد در تئوری‌های مطرح آن زمان مثل تئوری هارتلند و تئوری ریملند قرار گرفت، چون افغانستان در قوس ساحلی یا هلال داخلی هارتلند نظریه هارتلند قرار داشت و همچنین بنابر خاصیت اتصال دهنده که داره او میتونست این سرزمین میتونه قدرت‌های بری و بری را با هم دیگر وصل کنه و توان ترکیب این قدرت‌ها را داشت. بنابراین این خاصیت بود که افغانستان در سرزمین‌های آسیایی یا ریملند نیز قرار گرفت، اما متاسفانه قرار گرفتن افغانستان در چنان جایگاه منجر به نوع سایه‌پوشی و تهاجم نظامی بالای افغانستان شد و ملت ما از این سرزمین ما را و ملت ما را در کانون منازعات بین المللی قرار دادن که طبقات منفیش ما در ابعاد امنیتی، نظامی، سیاسی و اقتصادی زندگی خود متحمل شدیم. بعد از ختم جنگ سرد و با کم اهمیت شدن نظامیگری در روابط بین الملل، منابع اقتصادی و فعالیت‌های اقتصادی در روابط بین الملل تقویت پیدا کرد. به این ترتیب نظریه را که جفری کمپ ارائه کرد که او به عنوان بیس استراتژیک یا آرتلند انرژی مناطق مثل آسیای مرکزی، خاور میانه، خزر و خلیج فارس در بر میگیره و افغانستان در قرار گرفتن با جوار بیس استراتژیک تونسته امنیت ترانزیتی داشته باشه و با وصل نمودن بازار مصرفی با بازار تولیدی از امنیت ترانزیتی برخوردار باشه و میتونه به عنوان یک مسیر کوتاه و کم هزینه منابع انرژی را به بازار مصرف برسانه. قسمی که با پروژه‌هایی که گفته شد مثل تاپی، هپتا، ترانسافغان، راه لاجورد، خطوط ریلی و دیگر پروژه‌ها که نظر بندازیم افغانستان در اونجا یک نقطه محوری و یک نقطه کلیدی بوده و میتونه مناطق مختلف آسیا را به هم دیگر وصل کنه. همچنین اگر افغانستان بتونه با پروژه بری وصل شود، در آن صورت با هر قدر پیوندهای اقتصادی را به هم دیگر وصل کنه و با هر قدر تعمیق پیوندهای اقتصادی میان ملل منطقه میتونه منجر به کاهش تنش‌های امنیتی در منطقه نیز بگردد.